سلامونه ستړي مشي هر کله راغلی په کابل کې د استالف ولسوالۍ ته تاسو د استالف د بازار خپلې ویډیو ته لوګي لږه له پایله تر پایه ملتیا وکړي او یوازې به مو پرېږدئ مننه بگره بانه شه باز بیارم اصلا دکت بیاره Thank you.
سبک تنه روزه خبرونه هینا دا د خپل ورمن ګرځي دا خپل پرونه په فارم کې د چینل سبسکرایب کې تر بیا ټول په نوټیفیکیشن ته